حاجي نن مونږ ډیسکس کوو چې ویب سرویس څه ته وي، جیسن څه ته وي، او بیا اینډراید اپ کې موږ کوم لایبرریز یوز کوو چې د ویب سرویسز سره موږ د دې سره کار کولو لپاره. ټیک ده کنه؟ نو فرسټ اف آل موږ دا کور کوو چې واټ از ا ویب سرویس یا ای پی آی ورته هم ویلی شي. نو په دې پوهېدو دپاره خو پهله پکار چې تاسو په ویب سایټ پوهېږي چې یو ویب سایټ څنګه کار کوي. اکثر تاسو خپل آنلاین ریزلټ ګورئ که نه، آنلاین ریزلټ دپاره څه وي، تاسو سره اکثر داسې یو ټیکسټ باکس وي، په دې کې تاسو خپل رول نمبر ولیکئ او دې ځای کې د سرچ بټن وي. ٹھیک ده؟ همداسې که نه؟ نارملی په رول نمبر کې یا تاسو په سب این آی سی وغیرہ هم کتی شي. نو زه دې ځای کې رول نمبر به ولیکم، لکه لیټ سپوز زما رول نمبر 10 دی، او دې ځای کې به دا مونږ څوکو سرچ پکو. ٹھیک ده؟ خو دا ویب سایټ دی، دا ویب سایټ نارملی کوم ځای کې اوپن کیږي؟ براوزر کې اوپن کیږي. ٹھیک ده؟ نو دا مونږ براوزر کې کلو کړی دی. اوس چې کله زه په سرچ کلک کما، نو دا دی بیسیکلی ریکویسټ پکی سرور ته، او د سرور نه مده ته ریکارډ ملاویږي. که وی خراب شي او که نه به راځي. نو سرور بیسیکلی څه شی دی؟ هغه هم کمپیوټر دی، بیسیکلی کمپیوټر دی که نه؟ ٹھیک ده؟ یا دا ور اوچت کړو زه. خدا پاورفل کمپیوټر دی، مین فریمز وی. ٹھیک ده؟ دې سره هارډ ډیسک هم دغه وي، او دا 24 اورز شي دا آن وي. اوس د دې سکرپټنګ یا د دې چې کوم کوډ دی نارملی په څه کې کیږي؟ زیاتره پی ایچ پی کې کیږي. تاسو نور دغه هم یوز کولی شي. ٹھیک ده؟ نو لیټ سپوز دې ځای کې فایل دی چې سرچ ډاټ پی ایچ پی. ٹھیک ده؟ کله چې زه سرچ کلک کړم، نو زموږ ریکویسټ بس چاته راشي؟ دې سرور ته به راشي. ٹھیک ده؟ دا سره به خپل ډیټا بیس هر څه به کنیکټ وي، دی به هغه ریکارډ روچت کی او مونږ ته به واپس کوي. نو دا ریکارډ چې واپس کیږي، دا په کوم شکل کې واپس کیږي؟ ویب براوزر هم ته څه شو کوي نه، براوزر کې څه شو کیږي؟ او دا فرنٹ اینڈ په څه کې ډیزاین کیږي؟ تا ته به دې ځای کې ایچ ټی ایم ایل ښکاري، تا ته خو د پی ایچ پی کوډ نه ښکاري که نه؟ نو ایچ ټی ایم ایل کې تا سره بیسیکلی ډیزاین او ډیټا دواړه به راځي که نه؟ هغه ریپرزینټ کیږي. منو اکثر هم ته داسې یو ټیبل ملو شي. ٹھیک ده؟ هغه ټیبل کې چې کوم دی نه، مطلب داسې کالمز یې پکې، همداسې ده که نه؟ ده که دې ځای کې لیټ سپوز دا شو رول نمبر، دا شو نیم، بیا دې ځای کې کوم چې دا پیپر چرته ورکړی او مارکس، لکه دې کې نور هم دغه کېدی شي ریمارکس یې پکې بارل، دا ما شارټ کټ دپاره. نو دا ډیټا به مونږ ته ملو شي. ٹھیک ده؟ لیټ سپوز رول نمبر 10 شو، نیم چې دی نو هغه ابیت شو، سینٹر چې شو نو دا ډینز ٹریڈ سینٹر شو، او مارکس چې دی نو لیټ سپوز آؤٹ آف 500 د 499 اگست دی، نو دا ته اوس دا ریکارډ ملو شي. ٹھیک شو؟ نو دا خو یو ویب سایټ، یو نارمل ویب سایټ داسې کار کوي. اوس که زه جوړومه یو موبایل اپلیکیشن، ٹھیک ده؟ نو د موبایل لپاره خو مونږ خپل ډیزاینینګ کوو که نه؟ موبایل ایپ به وي، هغې کې به مونږ سره بیسیکلی داسې دغه به وي، اډ ټیکسټ به وي. ٹھیک ده؟ او بیا به دې کې هم د سرچ بټنه به وي. ٹھیک ده؟ او دې ځای کې به زه څه لیکم؟ دې ځای کې به هم زه رول نمبر لیکم. سپوز ما هغه 10 دی، او دې ځای کې به مونږ څه کوو؟ بیا دغه بټنه وي سرچ، او دې ځای کې بیا ما سره ټیکسټ ویوز دي. ٹھیک ده؟ لکه لیټ سپوز دا د نیم دپاره شو، دا سینټر دپاره شو،
او دا مارکس د پاره شو په خبره باندې ورته دي دا ټیکست ویوز دي نو پروسس هم داري چې زه به سو کوم رول نمبر بولی کوم په سرچ باندې به کلیک کوم نو هماغه سرور ته به زموږ ریکوست زی او دې به ته بیا سره لیږي ایچ ٹی ایم ایل نو اصل کې مسله دا ده چې زما ایچ ٹی ایم ایل نه دی په کار زما صرف او صرف څه په کار ده صرف هغه ډیټا په کار ده چې هغه ډیټا ما ته ملوي شي نو په دې ټیکسټو کې به بیا زه ډسپلی کوم لکه زما ایچ ٹی ایم ایل نه دی په کار زما صرف او صرف دا ډیټا په کار ٹھیک ده نو سرور چې کله مونږ ته دا ډیټا ایکس ایم ایل فارم کې ریټرن کولی شي او دا مونږ ته په جیسن فارم کې هم ریټرن کولی شي ٹھیک ده کله چې مونږ سرور ته ریکوست وکړو او هغه د ایچ ٹی ایم ایل په ځای مونږ له ایکس ایم ایل واپس راکړي یا جیسن واپس راکړي نو مونږ وایو چې مونږ یو ویب سرویس کال کو ویب دې ته ویلی شي ویب سرویس چې هغه ویب هم له سرویس پرووایډ کوي یا ورته ای پی ای هم ویلی شي پوه شو په خبره نو نن سبا تقریبا هر یو کار چې دی نو په ویب سرویسز باندې روان دی چې ما سره دا ډیټا وي نو که زه اینډروئډ کې کار کوم په اینډروئډ کې به ډسپلی کوم که زه په آی او ایس کې کار کوم په آی او ایس کې به ډسپلی کوم که زه په فلټر کې کار کوم نو همدا جیسن به ماته ملاویږي او به زه بیا د فلټر د ډارټ لینګویج مطابق به هغه پارس کوم په خبره باندې ورسېدی خو چې کله زه سرور ته ریکوست وکړم او هغه ته زه یم چې ته ما له ایچ ٹی ایم ایل مه راکړو بلکې ما له څه راکړه ما ته ډیټا راکړه نو هغه ډیټا ما ته یا د ایکس ایم ایل په فارم کې راکړي او یا د جیسن په فارم کې راکړي ایکس ایم ایل سره خو نن سبا موږ کار نه کوو ٹھیک ده دې کې پارسنګ ګران دی د دې نه هغه د خپل مطلب انفارمیشن راوستل ګران دی به نسبت د جیسن نه جیسن نه انفارمیشن اسان دی نو جیسن څه شی دی جیسن اوس د دې د په ویب سرویس خو پوه شوی که نه چې کله موږ سرور ته ریکوست وکړو هغه موږ له د ریپرزنټیشن بجې موږ له جست هغه انفارمیشن راکړي نو دې ته به موږ ویب سرویس وایو اوس جیسن چې کوم دی نو دا یو ډیټا انټرچینج فارمیټ دی ډیټا د یو ځای نه بل ځای ته لیږلو لپاره یو فارمیټ دی ته موږ جیسن وایو ٹھیک ده او د دې فایده څه ده د دې فایده دا چې دا لکه هیومن ریډیبل دی ایزی ټو انډرسټینډ دی مشین هم پوهیږي موږ هم پوهیږو دې کې ته ډیټا سټور کولی هم شو ته ډیټا د یو ځای نه بل ځای ته ټرانسفر کولی هم شي داسې ورته ووایه لکه ته داسې هم کولی شي چې د براوزر نه یا د ایپ نه ته جیسن بره سرور ته ولیږي او سرور هم تا ته سو کی دغه راواپس کی هم جیسن تا ته راواپس کی ٹھیک ده نو جیسن کې دوه مین شیزونه دي صحیح ده یو پکې اوبجیکټ دی او بل پکې ایری ده اوبجیکټ موږ څنګه ریپرزینټ کوو اوبجیکټ موږ ریپرزینټ کوو دی کرلی بریکټ سره او ایری موږ پرزینټ کوو دی سکوئر بریکټ سره بیا په دې کې اگر ډیټا څنګه وینو ډیټا د کی ویلیو پیرز په شکل کې لکه دا ما کیو لیکلا بیا دا فول کالم وی او بیا دا دا وی ویلیو شو دا بل کی شو او دا دا وی ویلیو شو دا بل کی شو ٹھیک ده او دا دا وی ویلیو شو خا دا کیز چې کومې دي کیز دا نورمالی سترنگ وی ٹھیک ده او ویلیو تا سر انٹیجر هم کېدی شي تا سر سترنگ هم کېدی شي تا سر ڈبل مطلب ڈیسیمل هم کېدی شي پوائنٹ والا دا بولین هم کېدی شي ایرے هم کېدی شي دا ویلیو چې کوم دا مختلف ٹائپ کېدی شي نو دا یو اوبجیکٹ دی اوس بیسیکلی اوبجیکٹ سنگ او پیجن دی کرلی بریکٹ سره او ایری چې کوم نن نو هغه بیسیکلی اوس کزه دا یو اوبجیکټ اوچت کما دا ما دې زنه کنټرول سی کو او دې زکه دا ما پیسټ کو او زه دې زکه کوم وا چوما او یو بل اوبجیکټ پیس کوم نو اوس ګوره په دې ایری کې دنه موږ سره دوه اوبجیکټس دي
دا اری ده ٹھیک ده دا بک یو اوبجیکټ شو بیا موږ کوم اواچ ولا او دا بک بل اوبجیکټ شو نو اری چې کوم ده هغه سکوير بریکټ سره ده او اوبجیکټ چې کوم ده هغه کرلی بریکټ سره ده په جیسن کې موست کې د دوه شیزونه وي نو دا بک کی ویلیو پیرز په شکل کې وي کی به وي او بیا به ویلیو وي او دا به سپریټ کې دی فل کالن سره او بیا به کوما اچھا نو بیا به بل کی ویلیو پیر سٹارٹ کې بیا کوما او بیا بل کی ویلیو پیر ٹھیک ده نو دا بیسیکلی که تاسو پی ایچ پی دا اسوسییټیو ایرے دا دی ته موږ په نور لینگویجز کې ڈکشنری وایو پایتن کې دې ته ڈکشنری ویلی شي او دلته په جاوا کې ورته میپ وي هیش میپ ورته وي دا به کلیئر شي مخکې صحیح ده که نه نو دا خو مین کنسپټ دی چې لکه ویب سروس څه ته وایي او ویب سروس نوم ته نورملی څه میلاویږي جیسن میلاویږي اوس دغه جیسن به موږ څه کوو د دې لکه ما ریکویسټ وکړو سرور ته ما ته دا میل وشو کی ویلیو پیرز نو زه به اوس څه کوم دی نه به دا ویلیو زر اوچتوم دی ته وایي پارسینګ جیسن پارسینګ پارسینګ دی ته وایي چې ته دا خپل مطلب انفارمیشن دغه جیسن ابجیکټ نه روالي او چرته ډسپلی کې چې کوم تا سره دلته کې د یو ای ده لکه دې ځای کې به زه نیم ډسپلی کوم دې ځای کې به زه سینټر ډسپلی کوم او دې ځای کې به زه مارکس ډسپلی کوم ٹھیک ده نو اے پی آئی نارمل موږ له څوک جوړوي چې کوم ویب ډیولپر ځي اے پی آئی موږ لپاره څوک جوړوي ویب ډیولپرز ویب ڈیولپر سکیم گورا بیا یو ویب ڈیزائننگ دے او یو ویب ڈیولپمنٹ دے ڈیزائننگ چکم دا فرنٹ اینڈ دے ایچ ٹی ایم ایل سی ایس ایس جاوا اسکرپٹ او بوٹ سٹریپ وغیرہ جے کویری دا فرنٹ اینڈ تے یوز کیگی او بیک اینڈ ہوتا اس تے مو ہوئے گا سے یوز کیگی پی ایچ پی نورم ڈیر ٹیکنالوجیز دی زرنے چے پی ایچ پی بھی تے ایون پا بیک اینڈ کے تا پائتن یوز کولے شے جاوا می یوز کولای شي روبی لینگویج یوز کولای شي مختلف لینگویجز چې هغه تاسو یوز کړئ په کوم زیات پی ایچ پی دا اوس فیب دا سور دی فیسبوک په پی ایچ پی کې لیکل شي سمره غټ مطلب دا نه پی ایچ پی کې ټیک ده اچھا نو بیسیکلی کنسپټ بدای سی وی چې موږ سره به یو آر ایل بوي سبب URL page in uniform resource locator نو زه ویم کنه چې زه به د براوزر نه مزه کوم زه به دا هټ کوم دا نو بیسیکلی زه به دا فایل هټ کوم یو قسم سره دا فایل وزه کال کوم دی چې کوم کوډ دی به ایگزیکیوټ کو نو زه را پروم دا یو آر ایل ملایږي هغه یو آر ایل چې زه هټ کوم نو مازه زغه سپیسیفیک فایل چې کوم دی هغه ایگزیکیوټ کوم په سرور باندې هغه کوډ چې ایگزیکیوټ شي نو مازه به ریټرن کې جیسن ملو شي نو دې کې مطلب د نتورکینګ کانسپټ چالو کنه یو هو د لپاره د انټرنیټ ضرورت وي ځکه چې ډیټا خو بره په سرور ده نو د انټرنیټ ضرورت وي ټیک ده که زه د لپاره اپ جوړوم نو یو هم ته څه ضرورت دی د انټرنیټ ضرورت دی او بلوم ته زره خبره د اي پي اي ضرورت ته چې اي پي اي بروي یس اچھا دغه لپاره موږ بیا د نتورکینګ لپاره وولي لایبرری یوز کولای شو ریټروفټ یوز کولای شو ټیک ده او جی سن چې دغه هغه زموږ په پارسن کې هیلپ کوي اوس دا به ان شاء الله چې کله موږ پروجیکټ سٹارټ کوو نو هغه کې بدای شي زونه کلیئر شي ټیک ده ها اي پي اي بوم کوم یوز کو اي پي اي به تاسو ته خما ډیفرنٹ اي پي ايز دي سو فری دی او سو پیرډ دی ٹھیک ده لکه لیټ سپوز یو اے پی آئی دا پریئر ٹائمز ڈاٹ دا څه کوي دا موږ ته د لوکیشن مطابق د مونز ټایمونه راکړي ته ورته یاره چې ما ته پېښور کې چې کوم د مونز ټایمونه دي هغه را واپس کا ٹھیک ده کنه نو ټوډے ټومارو د مکمل هفتې د مکمل منت بیا ورته ته ډیټ هم لیکلې شي صحیح ده کنه او د ریکوست ټایپ چې دی ګټ ګټ مینس چې تا د سرور نه انفورمیشن ته ګټ کې
یو وی پوسټ چې کله ته سره ډیټا سیف کې بره چې څنګه ډیورینګ رجسټریشن ته ویره چې بس دا فارم دې دلته کې سبمټ شي نو هغه پوسټ دی خو موږ به موسټلی ګټ سره کار کوو اوس ګوره دی کې د دې ایډ رالو ټیک ته ټوله دنیا په ایډ روانه ده اوس ګوره دا یو آر ایل دی ټایمز او ټوډے ډاٹ جیسن او خدای کې بیا تبور ته سیٹی هم خیچه لکه د کمی سیٹی دغه ما ته خیا ده لیټس سپوز د مکه یا ته بیا د پېښور ورته خول غواړي کدا زه دې نه په بل ټایپ کې کولو کما اوس ګوري دا دا مونږه یو آر ایل هټ کو دا یو آر ایل دی بیسیکلی اند پوینټ ته په سرور باندې ٹھیک نا زدی پزیلی کما پشاور نو اوس ګوره دا ماته سم ملاویږي جیسن ملاویږي نا نورمالی خو چې موږ ویب سایټ یوز کوو نو دایګه بغدا گرافیکل یوزر هغه ایچ ٹی ایم ایل راځي کنه خو دې کوم تاسو ملاویږي جیسن ملاویږي نو دا اوبجیکټ دی خیلم دی کوڈ 200 مطلب چې موږ دغه ملو شو 200 سکسس ته پاره دی چې تا در سرور نه ریسپانس رالو تا در ډیټا ملو شو ښه اوس ګوره دی کې د ریزلټس رال دا مطلب په دې اوبجیکټ کې دنه یو بل اوبجیکټ دی او نو مې څه دی ریزلټ هغه ځان له یو اوبجیکټ دی پاره کې اوس ګوره په دې اوبجیکټ کې چې کم دی نو دا یو اوبجیکټ دی دینه پته لګي پدې کې بیا ډیټ ټایم اری ده او لوکیشن چې دا هم اوبجیکټ دی او سیټینګز چې دا پیدا وځي دا لوکیشن وګورم نو ګوره تاسو لیټیچوډ لانګیچوډ دا کی ویلیو پیرز دی دا کی ده او دا ویلیو ده دا کی ده او دا ویلیو ده الیویشن پښور مطلب دا بیا موږ دینه روښه ټولې شو آل تک بګه ده په اپ کې ډسپلی کولې شو دا پارسینګ بیا سیٹنگز دی په سیٹنگز کې مطلب دا بیا هغه دی فقہ دا فقہ شافعی دا ٹھیک دا بار زوم کار باندې کسی اوس دا چې کومه ایری دا دا ډیټ ټایم په دې کې دا یو اوبجیکټ دی او په هغه اوبجیکټ کې بیا یو دا ټایمز اوبجیکټ دی او یو دا ډیټ اوبجیکټ دی نو ټایمز چې کوم دی نو ګوره دا ته اشراق سنرایز تا تخی فجر ظهر اثر مغرب عشاء نو دا ټایمینګز دی خلم دی ورته نو دا زوم د کار انفورمیشن دا وونه بیا په خپل اپ کې ډسپلی کو ٹھیک ده خو اصل کې دا لږ کمپلیکس دی د سره کار کول په لومړي ځکه کوم چې بالکل سیمپل اوبجیکټ سره کار کو دیوانه وبینچل فیوچر کې کار کو مونږه کار کو دغه سره یو جیسن پلیس هولډر ویب سایټ ته هغه مل لکه فیک جیسن راکې ته و ریکوست کې تعالی سیمپلز درکې فری فیک ریسټ ای پی ای دا ای پی ای دا نو کته پوسټ روښته کمنټس روښته البمز روښته یوزرز روښته ٹھیک تھا گوس گور دا ایریم تا ملو شو خیلم دے ورتا پوسٹس او دا بگی بیا اوبجیکٹ دا یو گور یوزر آئی ڈی آئی ڈی ٹائٹل او باڈی خیلم دے ورتا نو دا بدی کی دا ٹول سو ریکارڈز دی پدې باندې پوه شوې نو دا هم ته ارې ملوي خو ته وایې چې نه زه یو سپیسیفیک دغه روچه ته ما پوسټس 1 نو دا به ته یو سپیسیفیک پوسټ درګي مطلب دا به ته یو اوبجیکټ ملوي دی دا به یو نیوی ټایپ کې کولو کوم دا اوس وګوره دا یو اوبجیکټ ملو شو پدې کې یوزر آی ډی دا ټایټل دی او باډی دا دا سیمل اوبجیکټ ته ملو شو نو کله چې موږ ریکوست کو سرور ته ډیپند کوي باز بتا ته یو اوبجیکټ رلی کی باز بتا ته مکمل لیست رلی کی ٹھیک ده نو په لومو د سره کار کو دا اډ یو ورته موږ چینج کولیم شو دا یو چې دا چینج کړو ته ودیزه کې ریکارډ مختلف ملوي
خیل دره ده ID 5 را ده نام 50 بو نو زمان بخیل ده هر یوزر پینزه پینزه تاست دیده که پینزه ده هر یوزر لس لس پوستس دی ده ازو پا ده فیک ده وانده پویش ہوئی گلی نو پیل بونگا صرف ده یو سپیسیفک پوست برو چطو او بیا بونگا طول پوست رو چطو پوست خو پیجه نی کنه چیزی نگه تا ازو پا فیسبوک کی پوست رو کنی او بیا بایو انده خلق کمنٹس ہو ده که ده اگزیکلی ما کنسپت ده ٹک ده نو پیل بونگا ده سنگل ده سره کارو کنی ده سنگل اوبجیکٹ سره ٹک ده او بیا بونگا ده طول سره بکارو کنی نو ستازو پا خیل ده چه لسٹ رازی ده او بیا سکل ڈسپلی کو اینڈرویڈ کیوں گا سی یوز کو لسٹ شو کولو ده پارا کتابون هم پاسه که ڈسپلی کنی بوکس اگزیکلی ریسائکل ریویو بونگا یوز کو صحیح ده ده ویڈیو بازه دیزه